الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله رضينا بالله ربًا وبالإسلام ديناً وبمحمد صلى الله عليه وآله وسلم نبياً أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عزت مند حاضرین او اوریدن کو اللہ جل شانہ بخبل مبارک کتاب کے فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا قو انفسکم و اہلیکم نارا اے دا ایمان خاوندانو تاسو خپل زالونا او خپل اہل و عیال دا اور نبچ کی وقودها الناس والحجارہ اغا اور چې دا غي خشاک خلق دی او کانی دی علیها ملائکه غلاظ شداد په دې اور باندې فرشتي مقرر دي د الله پاک د طرف نه سخت مزاج فرشتي دی او طاقتور دي لا یعصون الله ما امرهم الله پاک چې دوی ته کوم حکم کړی دا غي خلاف ورزی نه کوي ويفعلون ما يؤمرون او دیکي اغه چې د کوم وته امر کولش آیت مبارک کې الله جل شانه مؤمنانو ته فرمایي چې د ایمان خاوندانو تاسو خپل ځانونه د اور نه بچ کړئ او خپل اهل و عیال هم ته وساتئ نو خپل ځان د اور نه بچ کول او خپل بچي اهل و عیال دا اور نساتل او بچکول دا بسنگی دا برازی صحیح عقیده سره او دا دین تعلیمات سره اخلاق او عادات دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غیخ پلول سره برازی او دا شریعت مقدسه دا احکام او دا تعلیمات و پیروی سره انسان دا اور نبچکیږي او کو سوک دا سے نکی عقیده اسلامی نوی اعمال و عادات و اخلاق دام غیر اسلامی وی دا دین دا تعلیماتونا پا خپلم خلاف چلیگی او دا خپل اهل و عیال بارکم ورس رسی فکر نی نو ظاہر دا چی سوک دا خپل لاسا زان دا حلاکت کندی تا غرزی نو داغی انجام و مغا حلاکتی و اللہ جل شانه فرمائی اے مومنانو تا سخپل زانم بچ کئی او خپل اہل و عیالم اساتی بچ کئی دا اورنا اغا اور چی داغی خشاک خلق دی خلق با پکی بلیگی بنی آدمان
دا به پکې سوځيږي د خشاک دی. نو دا اور تیزوالی چې معلومیږي د خشاک نه معلومیږي چې دا خشاک به څنګه وي او دا څه شی به بلیږي. الله پاک فرمایي دی کې به کاڼي بلیږي او انسانان به پکې بلیږي، دا به خشاک. بیا که څوک وایي چې یاره هلته کې به مونږه زور وچلو، ډېر نافرمانه خلق به ټول به را یوځای شو او د هغه عذاب نه به په زور باندې ځان خلاص کړو. نو الله فرمایي غلاظ علیها ملائکه غلاظ، په دې باندې فرشتې مقرر دي، سخ مزاج والا دي. هغې ته که څوک منتونه کوي، جاړي ورته فریاد ورته کوي، هغې بیا د چا د فریاد پروا نه ساتي، ځکه هغې ته الله پاک څنګه حکم کړی د حکم تعمیل هغې کوي. نو هغې جوړې داسې دي، هغه فرشتې د هغې تخلیق داسې شوی دی چې د هغې په مزاج کې سختی ده، او هغه د طاقت والا فرشتې دي. په جړه فریاد هم ته سوزان نشي خلاصولی، په جړه او په مینت باندې هم د عذاب نه څوک بیا ځان نشي بچ کولی، او که څوک ورسره زور چلی نو زور هم ورسره نشي چلولی، ځکه هغه شدادن، هغه ډېرې طاقتورې فرشتې دي. که څوک وایي چې یاره زمونږ سفارش چرته نه بوله را پیدا کړو، هغه سم نه کیږي، ځکه لا یعصون الله ما امره، دا فرشتې د الله د حکم خلاف ورزي نه کوي. څنګه چې دی د امر شوی، دی د امر تعمیل کوي، او یفعلون ما یؤمرون، او دی کوي هغه چې د سوته امر کول شي. نو نه مخکې چرته نافرمانی کړې ده، او نه په آینده کې د دی نه د نافرمانۍ تصور کېدی شي، ځکه فرشتې یو نورانی مخلوق دی، هغې کې د سره شر شته نه. نو هغې نافرمانی د خپل پروردګار نه کوي، چې څنګه ورته حکم وي د هغه حکم هغې تعمیل کوي. نو څوک په مینت زاره، په جړه او په فریاد، یا په زور یا په احتجاج، هلته نه بیا ځان نشي خلاصولی. نو دا هغه اور نه تاسو خپل ځان هم بچ کوي، او دا خپل اهل و عیال ستاسو چې دي دام د هغې نه بچ کوي. نو په آیت مبارک کې الله پاک مونږه د هغه اور نه د آخرت د هغې نه مونږه یرولی یو، چې ګوري دا داسې اور دی چې خشاکې خلق دي، بنی آدمان به پکې بلیږي او کاڼي به پکې بلیږي. فقیه او مفسر ابو الليث سمرقندی رحمۃ اللہ علیہ هغه فرمایي چې حضرت عیسی علیہ السلام د یو غر د جړا آواز اورېدو، نو خلکو نه تپوس وکړو چې دا څه کیفیت دی چې د دې غر نه د جړا آواز راځي. ایو ته یې مونږ خو چې کله نه دلته کې آباد یو، بس دغه آواز د جړا د دې غر دا مونږ اورو. نو حضرت عیسی علیہ السلام الله پاک نه سوال وکړو، پروردګاره دې غر ته د خبرو طاقت او اجازت وکا چې ما سره یو څو خبرې وکړي، زه دې تپوسونه کوم. نو حضرت عیسی علیہ السلام غر ته وی دا ولې جاړې، هغه غر ورته جواب کې وایي چې خلکو د کاڼو نه بوتان جوړ کړي، او بیا د هغې سجدې کوي، عبادت یې کوي، او د الله قانون دی چې دا بوتان به په اور کې سوځیږي. نو زه په دغه باندې یریږم چې زما کاڼي وي او هغه بیا په اور کې اچول کیږي، زه ورسره عذابیږم، نو د هغه اور نه مې یره کیږي، نو ځکه جاړم. حضرت عیسی علیہ السلام د الله جل شانهو په وینا باندې دی غر ته خوشخبری ورکړه چې ته په هغې کې نه، چې د کوم غر کاڼي هغه بلیږي په اور کې، یا کوم غر به سوځیږي، نو ته په هغې کې نه. نو د جهنم اور داسې شدت لري چې د هغې نه هغه د غرونو هم پناه غوښتلې ده، حالانکه غر چې دی نو دا څومره مضبوط شی، څوک چې د یو مضبوط او د یو ډېر شدید شي تصور کوي او مثال ورکوي، وایي دومره مضبوط دی لکه غر،
او غرم د اور په مقابله کې هغه دی جاړي چې اس نه په اور کې واچول شم نو د جهنم اور الله دې ته مونږ وساتي غر دا غینه یریک. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا هغه مبارک با په دې مخ باندې د اوخ کو لارې جوړ شي وي جړل به د عذاب نه به یریدو حالان کې صحابي دی او بیا داسې صحابي چې امیر المؤمنین دی او رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي ما نه پس بل نبی نشته دی که ما نه پس پیغمبر وې نو عمر به بیا پیغمبر و. دومره لوی شان دی د هغه او هغه به د جهنم نه د هغه اور نه دومره یریدو دومره ډیر به جړل چې په مخ باندې د اوښکو لارې جوړې شوې وې. یو ځل په لاره باندې تیرېدو د شپې د خلکو حال معلومولو چې هسې نه زما په حکومت کې چاته تکلیف وي الله پاک ما نه بیا تپوس کوي چې ته حکمران وې نو ستا په دور حکومت کې د خلکو ته دا تکلیف و دا ولې نو ګرځېدو به د شپې او فکر به ورسره و. نو یو کس په موز باندې ولاړو تلاوت کولو او په هغې کې دا وایي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع. الله پاک فرمایي چې ستا د پروردګار عذاب دا پیښېدونکی دی او څوک دې دپاره دفع کوونکی بیا نشته چې خدای عذاب راولي چا باندې مسلط کی نو بیا څوک دفع کولی نشي د الله په اراده کې بیا څوک رکاوټ نشي اچولی. نو چې دا کلام مبارک حضرت عمر رضی الله عنه واورېدو بس جړا پې راله بیا دومره طاقت نو چې د هغه ځای نه تللی وې نو هغه دیوال سره کېناستو لکه د یو سړي د بدن نه چې بالکل دم وخیږي دومره د یری کیفیت پې رالو. او بیا چې کله کیفیت لغونتې کم شو او کور ته لاړو نو په کټ باندې پرېوتو یوې میاشتې پورې بیمار و خلک بیا تپوس ته راتله خلکو ویره د بیمارۍ سبب څه دی پته ولګېده چې هغه د عذاب مضمون اورېدلې ان عذاب ربک لواقع ما له من دافع ستا د پروردګار عذاب دا پېښېدونکی دی او چې الله راولي نو څوک یې دفع کولی نشي. حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ اغه وره دو آیت مبارک اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم و ام منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیا. آیت مبارک کرا غل دی چې تاسو په اور باندې تیرې گئی پولی سرات باندې به تاسو تیرې گئی او لاندې اور دی نو په اغه باندې به تاسو تیرې دلوی بس دې وورید کور ترالو جړل مسلسل بیبی را لچا هغه دا جړې اولید نو هغه په جړا شو بیا د کور نور بندگان هغه چې دې دواړو تکته او دې جړل نو هغه یې مو سره په جړا شو نو چې ټولو خړې رو جړل نبی حضرت عبد الله ابن رواحه رضی الله عنه د دینه تپوس کوي وې دا تاسو ولې جړل ایو ته مونږ ته په جړاولې دي نو مونږ لم جړا رااله دا تاولې جړل. نو حضرت عبد الله ابن رواحه رضی الله تعالی عنه هغه تو فرمایل ما دا آیت مبارک ووریدو چې خلکو تاسو په پولیس رات باندې تیریږئ لاندې بیا جهنم دی نو په جهنم تیریدل دي د ټولو په سر دي نو مال دا پته نه لګي چې زه به ته په خیر خیریت پوری وزم او کنه زه به پکې ور وغورځېږم نو ماله دغه حالت چې دی نو رامخ کې شو نو ځکه راته جړا راغله. دا د صحابه و شان دي چې هغې ته د جنت زیری میلو دي په دنیا کې او دومره به یریده د اور نه او د آخرت هغه فکر به ورسره او یو آیت مبارک ته به ټول ټوله شپه هغې جړل او دا فکر به ورسره چې هسې نه مونږ نه الله خفشی ناراضاشی او بیا په عذاب کې مبتلا شو. نو د صحابه دومره لوی شان او د هغې باوجود د آخرت هغه فکر او د اور نه هغه جړېدل دا په هغې کې و.
او بیا مسلمان ته سړی خیال وکي د دې زمانه مسلمان چې عقیده هم برابر نی عمل هم برابر نی اخلاق او عادات هم د شریعت سره برابر نی تکبر به پکې وي حسد به پکې وي دروغ به وي دوه کسه به جنګي غیبتونه به کوي ریاکاری به پکې وي چې څه ګناه یې هغه ګناه به په ده کې موجود وي او بیا به هم نه د اور نه یاریږي نه به د پولې سرات نه یاریږي نه به د آخرت فکر ورسره وي او بس بل سړی ورته دوزخي ښکاري ځان ورته جنتي ښکاري حالانکه د دین تعلیم دا دی چې په نورو باندې ښه ګمان کوه او د ځان نه ګیله من اوسېږه چې ما ته کومه بندګي د الله په کار ده هغسې ما ونه کړه نو زه په خپل حالت باندې افسوس کوم. نو پکار دی چې خپلې کمزورۍ انسان ځان ته رامخکې کوي او د نورو خلکو د اصلاح فکر دې هم کوي خو د خپل ځان فکر چې دی دا مخکې دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک ته الله پاک فرمایي وانذر عشیرتک الاقربین ته د خپلوان د الله پاک نه ویروه د ستا د خاندان خلک چې کوم تا ته نږدې دي. نو پیغمبر علیه السلام د قریشو مختلف خاندانونه په خپل خپل نوم باندې راوبلل او د الله پاک د عذاب نه او د آخرت نه یارول نو په خپل هم یریدل پکار دي او خپل اهل عیال هغوی ته هم دا یره ورکول پکار دي او خپل ماحول کې هم دغه تعلیم پکار دی چې د الله جل شانه هغه یره هغه د خلکو پړونو کې موجود وي د آخرت فکر هغه دې همیشه تازه وي د هغې نه د انسان غافله کیږي نه. نو الله جل شانه دی په قرآن عظیم الشان باندې په احادیثو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مونږ ته پوها او عمل نصیب کی د آخرت فکر دی الله تعالی زمونږ نصیب کی آخرت کې چې کوم کارونه او کوم عقاید کوم عادات او اخلاق زمونږ په کاریږي هغه دې الله زمونږ نصیب کی او په کومه باندې چې بیا انسان ملامت او مختورنی د هغه خویونو د هغه کارونه دې الله پاک مونږ وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أنت إلهنا ومعبودنا فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا ولدا إلا أصلحته وعلمته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا عدوا إلا أهلكته وخذلته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.